السلام علیکم د ای بی انګلیش چینل ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړئ. تېره شوې ویډیو کې موږ د ایرپورټ باره کې خبرې کړې وې، یعنې هغه سنټینس یې موږ ویلي وي چې په ایرپورټ کې به موږ څنګه په انګلیسي باندې خبرې کوو. خو په نن ویډیو کې به موږ وایو چې موږ به په هوټل کې څنګه خبرې کوو په انګلیش کې، یعنې یو کس سره به موږ په انګلیش کې څنګه خبرې کوو چې په هوټل کې موجود وي. نو راځئ چې دا شروع کړو. My name is احمد خان. My name is احمد خان. زما نوم احمد خان دی. I would like to chicken. زه غواړم چې چکن وکړم. I would like to chicken. زه غواړم چې چکن وکړم. Can I see your passport please? مهرباني وکړئ ستاسو پاسپورټ راکړئ. Can I see your passport please? مهرباني وکړئ ستاسو پاسپورټ راکړئ یا زه ستاسو پاسپورټ کتلی شم. Here is my passport. دا زما پاسپورټ ده. Here is my passport. دا زما پاسپورټ ده. Is breakfast included? Is breakfast included? آیا ناشته شته یا ناشته پکې شامله ده؟ یعنې چې کله تاسو هوټل کې ویټر نه پوښتنه کوئ یا کاونټر ته چې ناست هغه نه تپوس کوئ مینیو والا چې آیا په دې کې ناشته شامله ده، نو تاسو به څنګه ورته وایئ is breakfast included؟ آیا ناشته شامله ده پکې یا آیا ناشته شته پکې؟ What time is check out? What time is check out? check out څو بجې ده، یعنی check out څو بجې کېږي. Is Wi-Fi free? Is Wi-Fi free? آیا Wi-Fi مفت ده؟ Wi-Fi free ده پکې. Can I see the menu please? مهرباني وکړئ مینیو راکړئ. Can I see the menu please? مهرباني وکړئ مینیو راکړئ. یعنی مینیو هغه لیست ته وایي کوم چې په هر هوټل کې موجود وي او په هغه باندې چې کوم په هوټل کې کوم خوراک تیاریږي، کوم ناشته تیاریږي، هغه هر څه په دې پیج باندې لیکلي وي، نو دغه پیج ته مینیو وایي. Can I see the menu please? مهرباني وکړئ مینیو راکړئ. I would like to order food. زه خوراک اډر کوم یا زه خوراک سفارش کوم، دواړه یو مینینګ ورکوي. اډر کول یا سفارش کول دواړه یو مینینګ ورکوي. I want chicken biryani. زه چکن بریانی غواړم. I want chicken biryani. زه چکن بریانی غواړم. Can I get some water please? مهرباني وکړئ اوبه راکړئ. Can I get some water please? مهرباني وکړئ اوبه راکړئ. How long will it take? دا به څومره وخت ونیسي؟ How long will it take? دا به څومره وخت ونیسي؟ یعنی چې کله تاسو مینی تاسو ته درکړي او هغه وګورئ، هغه کې تاسو یو خوراک آرډر کوي، فار ایگزامپل چکن بریانی تاسو آرډر کوي او بیا هغه ته وایي چې دا به په څومره ټایم کې تیاریږي، نو تاسو به بیا ورته وایئ چې how long will it take? How long will it take? دا به څومره وخت ونیسي. There is a problem in my room. زما په کوټه کې یا زما په کمره کې مشکل ده یا ستونزه ده. There is a problem in my room. زما په کمره کې مشکل ده. The air condition is not working. The air condition is not working. Air condition کار نه کوي. The bathroom is dirty. The bathroom is dirty. تشناب سخه ده. The bathroom is dirty. تشناب سخه. There is no hot water. There is no hot water. ګرمې اوبه نشته. Please change my room. مهرباني وکړئ زما کوټه بدله کړئ یا زما کمره بدله کړئ. Can you clean my room please? مهرباني وکړئ زما کوټه پاکه کړئ یا زما کمره صفا کړئ. I need room service. I need room service. زه د کمرې سرویس ته اړتیا لرم، یعنی د کمرې خدمتګار ته ضرورت لرم. Can you wake me up at 7 AM? آیا تاسو ما د سهار په 7 بجو باندې پاسولی شئ یا ویښولی شئ؟ Can you wake me up at 7 AM? آیا تاسو ما د سهار په 7 بجې باندې پاسولی شئ؟ I want to check out. زه غواړم چې چیک آوټ وکړم. I want to check out. زه غواړم چې چیک آوټ وکړم. Can I have the bill please? مهرباني وکړئ بیل راکړئ.
can I have the bill please مهرباني وکړئ bill راکړئ. thank you for your service ستاسو د خدمت نه مننه. thank you for your service ستاسو د خدمت مننه. که چېرته مو دا ویډیو خوښه شوې وي یا د ویډیو تاسو ته فایده درکړې وي نو مهرباني وکړئ دا ویډیو لایک کړئ، شیر یې کړئ او سبسکرایب یې کړئ. دغه چینل نه به تاسو ډېره فایده واخلئ او په انشاءالله په راروانه ویډیو کې به مونږ انګلیش وایو چې شاپینګ کې به مونږ څنګه انګلیش وایو، یعنې چې کله شاپینګ کوو مونږ به څنګه انګلیش سنټنس وایو، انګلیش کې به خبرې کوو، یا ریسټورنټ کې به مونږ څنګه خبرې کوو، یا همدارنګ هاسپټل هسپتال کې به مونږ څنګه په انګلیش باندې خبرې کوو. تھینک یو سو مچ. الله حافظ.